لا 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 لا
مرکزی مشروع قدرمان ایم ایل اے
Ali Wazir, Der Kadarman, Mohsin Dawar, Yersarar Kulikor, Desara, Wal Munar, Malak Iftikhar, Badshah Wazir, Dagi Sara Sara, Dinish Dabani, De Pashto Jhura De Gorzan De, Nanyali, Mashroon, Rondon, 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 Magari Tamish, To Pashtana Mina, Stari Mashin, او پخه راغ راغ لے تو یہ ملگری او لکه سره کې تاسو په پاره مې سمره چې سره په شګه دلی د باندې د ملګری د پایش مطابق چې په هر ځای ساتره په هر پروګرام کې د مې مرخه او کلی ستړي کړي کومیش د داغه د پیر مثال تاسو مصروف لري چې پاک شه د مشهور سره حال دل کا طلب سے لشکی آغا مسلح جوشی دکھا جلسا ہوئی بے دل پاک وشی بے پدرشی کو وجہ پر اندر دیل اور اللہ کی کس آیا وس مجھ دا خواہش ہو جو مجھ دا پر مشمول دا مزدری دا دلہ تا پانی تا روح ہوڑی او دے سارا مجھ سام پر سام پر نجدیک شنن یو اسرہ ملاوی وس پتاک شے جمیش در مخترم دیا مشمول علی وزیر محسن دوار دا پستکلی دی لشکی دا گاڑی دا سپنز دا واجی مشر منظور پشتین انشاءاللہ نشدے دائی اور پر یارے دائی انشاءاللہ رضو اکشو بھی آخر رفیزی اپنے مرشمین کا دا مشمول ذکر و اثر سمس رفیات کے واجے لشکی دے دا ضروری دائی مطاب رفت مخلق شوال اتے بادا دے یو اپنے مخلقیات بواجہ دے مختصیل یہ رسول اللہ مشر منظور پشتین خرور اسی اتے بادا بسم اللہ الرحمن الرحیم پٹولے نا اول پٹولے منظور ہے طیب یار ڈیرا ڈیرا بنی چرو گرو استاد پٹولے مشروں نے استقبال میں کو کون وقت سے ندیم خبر ہے کہتے رکھ رہا تے مشروں نے مصروفیات کی پلیارے منظور رہوندا جس کی احباب آغاز راسے جی اوے تو سلام ملاو جی تو سلام خبر ہے کہ مستره ولې کا خپل ماشیګای لکه سرهنګ دې دغه دوه مشورونه د سره او کړو یو خبره لکه قول مه مشکل چې اگر چې اظهار دې مینه دا د مشورې سره دې مینه دا کی رکھ وجه باندې هر ملګر د سره کوي چې سره ملاو شو کو کا په مشورې سره ترتیب نه از مذاب نه د کله کله د نیوز نه د قدر نه تکلیف جوړ شي مشورونه دا لکه دا مهرباني وکایي چې لکه د هر سړي سره دې ملاو شو سره ملاوي بیا خو لکه لښکې دا پتار ترتیب دې لښکې دا پتار خدا زور بندے پٹھاک بندے جتولے ملگلی کے ساتھ آدھے تو سے ملا ہوا اولادہ سے شیچے لگا آگا فان نو بھی چاک سرائیں گے تو سے ہوڑی ہے وہ مشروع نے تاکلا کلا پدا سے تکلیف ہو رہا سے جی دسی تو چلے کا جسمانی یا گدا سے چلے کا خوشی دکھو تا ہو رہا سے جی دس ہوئی میں پاکر سے بیا گاو چلے کا سرائیں گے چلیے دوان اس کی دغا سے لابل مشروع سے پولیس کی پتاریکا لس کی پترتیب بلکل تو سے تارو غلی دی لیکن ایک سنہ سے پروگرام مشتا نجلسات و نجلوشتا نتاکرین اشنا نبلا درنا سا براشتا خلیص اگر دکھو سے ملاوہوئے تارو غلی دی بے پچار دو جمیزا لشتا دے صبر و دے ظہامنا تو رو ہوئی چھ پترتیب سر اپنا مضاب سر امیشتا سے اترا ملاوشی نداغا چھ یا تو سے پوچھ کی تکلیف تا سورا سے جی یا علمانے مشروعنے تا سے تکلیف پورا سے جی امید دا چھ دے وہ خبر ہے تو سے ضرورتا ہو چاہیے امالوی حکم دے ہوگی ہے دے رہے ہیں ویس ملگری ہے دنیش دیر کا درمن مشار موسن دور دخوا بلنا ورکو دخنا مخشے زخواس کو دخوا ملگری تا چھ دیشی بے خبر ہے اے زڑپ موشی نہ خور ہوئی بھی جگہ دو پمانس کے شور داخنوں کو ویسا دیر دے تو سے دلو سے پچھر چاکک سے دے پشتو اس برد غرزان دیر مخکش مشار گران موسن دورت پرنور کو تاروشی تو سر کو ہوئی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلغاريا دباني بل دغرتي او د انقلابي خو غیرتی بلغاریا ز په وړاندې اول خوندو ته ډېر مشکوریا چې او په دبره هارت د نن سره د دې کای سره ته شوی بنیادی طور منظور بابا دا پروگرام سے شرکت کرو او چونکہ اگر تا پریان سے دے گاڑی سے مسئلہ اور جو اشوی ہوا دے گا دے وجہ مدائی نس پلیٹ کا خوب ریش پر اپنا شیئر سردائی بیڈر کرتا ہوں سدو دار وارا سوارا میش چونکہ مختا مزال دیر دا سبو میش کدائش ارادام اکڑی دو اتا تا مگرو دے ہوئے او کچھرے ور پیش بھی کو بلتا سبوئے مشتا تھا جبیرہ ہوئے بلگر یہ میش تا بلند رہنی ہوا دا افغانستان اولا سوا شاہر دا شرفانی سنی طرف تھا چھتو سازے کا ایمیش راہور پر ایک سر مدید پنا شروع شے شرکات ہو پائی میش سبب میں رمونی میرا سیاسی کا ہے دیر زیود دی میش سبب میں رمونی او کو ایرپورٹ میں پاس اللہ کی جسے سے دے جوڑی کچھے رہے تام پڑی خبیہ بچہ دیو تا دیو جواد پر غرم ایرپورٹ چھتا خالق دا احبل افغانون بلا یو بل سارا ملاقات دے پر اتاز پاک دے پر اندر پریز بیا آگا ہم حال چکیم خلق دا آگا یو بل سارا دے تاز رو پاک دے پر اندر پریز بیا دا پر رامے دے یو تا ویر سیدا دی کئی بلا ما شریف دے اور موجود دے یو بل سارا بوڑی اور بوڑی دے یو بل بہت بہت انسر مدی شے بلند سارا لجی خوکا بیا بودا پہلے در روشن میں بودا ایک پہلے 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 بار آن رائب تحان سبو ایسا دائی رہے جس سزل دیکھتی جی میج میں سبو انشاءاللہ پہلے پہلے تیر پہلے بودیا ورسا بھی و انشاءاللہ کوشش پہ پیدا بھی چی میج کفل جوٹا سبو دوں گا رسا بلگر یہ دازی کا تکلیف مشکلات دریاسات جبر دیکھ دا دے پا دے گل خورا یا دے پا دے سارا خوش ہوتی میں لے کے دے خوش ہوتی دے چلی کل خطرہ میں سخابہ خزکا ہوکا چاپل عمرت میش تو سوشل میڈیا بندے یو ٹرینڈ یا وچھلا ہوتا سیدھے تیر سر میرے ویش سے ادا دکھائی انٹرنیٹ بات بھائی شیم شیم کدے پاکستان میں ایسا تو دے فوج بھائی بھائی کدائش خدا ٹول پشتو دے وطن پر انٹرنیٹ بند کرائی ہوئی گوہ سے نوے رسے دائش انشاءاللہ میش آئی رائٹ کریے دو میش بے پہار فرد کردے دائش انشاءاللہ اوچھ سے پر مدائی دے خبر تا مجھ پر کرد دوی چی دائی دے چلی خیلے دا انٹرنیٹ تا تری جی دو دا فور جی دا چی جت کے سوی سوک کے تو میں دائی پہال لکو ترے گا وقت پر امیلہ دے پارا دائی بلدی ویل بلدی مقصد دائی دائی دے انٹرنیٹ تا دمرا پتا کلپ پہ بجاور شاہ ہوت کو بیا بھنگ پہ بخائی برشان صاحب آن کو پشمالیو پھر یومی شفہ دعوالی ویدنا دیفی سیر کڑائی دینا واجہ سے واجہ دانو جو دائی چکی بخلاف کو دائی شاہ سے کہے کہ دو جو جو کا ترون سبتلی دی
چې د پاکستان د ریاست کیم خبینه تشتولی دی ایسا پر دیگه جلسه دا بعد دای خیم دا کهو انشاءاللہ دیگه جلسه بی مدارم بانی گول بار بار کو زیو بر بیا دی طول ملکری دیر مدر مشکوری دی درد صاحب و دیو شیر جزاد سی داخولا چلا خود اجبند پا هر سنگر که مورت زدیم لرتا لا خود اجبند پا هر سنگر که مورت زدیم لرتا لا من دورا تک کڑا و ندالی خده درم بانی گول داو مشر محسن دوار دین بادا زا دیر قدرمان دیر محترم دی پشتون غورن غورزان دیر محکش مشر تا بلن اگر کنو غن ملگری وی در لوی دی خپل دی سپل دل یار استقبال وی کستای بلن اگر کنو نر وزیر زخمی وزیر علی وزیر تا تارو شو تشتا خبر آتی نر وزیر زخمی نحمده ونصلي على رسول الكريم بسم الله الرحمن الرحيم زه پټولې ناوال د بانی د دغه پروګرام د مشرونه چې دا پروګرام د دې منظور ته استقبالیه پروګرام جوړ کړای وو ورسره بیا دغه ځوانونه چې دې دې ټول شوی دي او په دغه نوزخ وخت چې د بارونه امکان حد آی او د لرې لرې ځایونو هر غلی وي زه د ټولې ډېره شکریا ادا کوم ملګري هلکه تو شته چې پته شته محسن ها خبرې درته وکړې بیا وقتاً فوقتاً د تسې خپلې علاقې حالات هر زنه وینئ چې هغه کین طرف ته روان دی او څوک څوک بیا غلی دي ملګري د میشتوس مقابله د میشتوس د هغه د حقوق سلسله د میشتوس د هغه ظالم او د جابر حکمرانونو په خلاف باندې جنگ چې تر وسه پرې میش په استقامت سره وي لوړي تر وسه پرې میش په ډېر تکړولي سره وي لوړي نن که تاسو سوچ وکړئ هیو هغه وخت چې در په زړه کې چې خلکو ایش وي په بوریک شوی بند کړي وي سارینو یې د پوسه پرې ایش وي چو ژاغ نو شکل لای نن دا سه وخت هر وغای چاغه چې چا کړل هغه لشی نه چې پروډی نه بنه ششول هغه ته مخمخ وته ویل غزیجی چې دا تو کړی دی نن دا هغه وته ویل غزیجی چې دا څومره پرشنی نه شوی دی غلط شوی دی ناجایز شوی دی دا تو کړی دی ملګری نن دا سه وخت وغای چې نن دا ځوانون رچک شول یدغه ځوانونه داسې یو قوت جواب کو یو داسې حوصلای نیند کړلا چې نن هغه ډېر طاقتور قوتي نه چې دغه په خپل مانځ کې دی و بل دشمنات ظاهر وو خو دغه اصل کوم ته په وجو بنوي چې کوم څه څنګه نقصان ورسوي ملګری یو وخت بس هغه وخت وو چ هغه د دغه وخت وو د مزه په نومه باندې قتل عام کو د مزه په نومه باندې اپریشنی نه شو د مزه په نومه باندې خلک به کورا کده وېس بل داسې وخت وغای چې هغه وخت تیر شو نن بیا دغه هغه علاقه ته خلک نه نستلی دي نن کا شمالی وزیرستان تا او کا جنوبی وزیرستان تا وسرا غتر فاتا چې مختینای فاتا و اس په صبح شه زم شوی دو اته بیا خال کرن نه استلای دی خصوصا د پنجاب کې ډیر جوت خال کرن نه استلای دی آیا دې دې په دغه علاقه کې حالت ته خرابوي یا افغانستان ته مداخلت کو خو دغه یوسف روان کړای دی دا غا سوچ چې دې دې پکی منداز بن روان کړای دی خو تکلیف در او مصیبات کې د میج وطن د میج علاقه ته راي نن که تاسو بیا سوچ وکړئ ملګری په دښی باندې چې میش خلق مزی جنگ ته نه دی ته یو میش دې د تداوی آی چې دا ډیر د چې څو وکړل دا د وکړل په دانا باد ته د خلق کې سوچ نه سه ما جوړاوه چې دا سوچ یې واپس کو تر ګوټ شي دا سوچ چې کاتو ته چیرې واپس تر ګوټ شي دا سوچ ډیر خطرناک سوچ وي ویني
چې پښتون په پښتو کې متال دی چې سم سړی کو پرېږدا ورته یې چې غال د کوره پر ماور ډوا اسام سړی کې پرېښای دا اسام سړی کې متال نه دی کړای ته چې کیم په سام خلک په سر چک شوایې د سام خلک په سر اول شوایې په کور کې نه پرېږدې په وطن کې نه پرېږدې په لکه کې نه پرېږدې اخر کار کیم وجوهات دي کله تو پالیسی دو نو ها د چرسادی په چرتاک شه دا ورته ویلی وی چې څا پر اسلام آباد کې پندک شه جی ایچ کیو کې او لاهور پنجاب کې هغه دماغ چې تو د وسا پر د سلسله چلاوي دغه چکر چلاوي نن که تو وسوک سه لټریچر چې کوم پمپلیټ رسی کوم کتابین رسی کوم نور کا داسې سامان رسی د استعمالونه دا ټول د پنجاب نرسی کا څومره تو فند ویني فند ټول ته د پنجاب نر دریمي دا خلک چې څومره رسی دا ټول ته د پنجاب نرسی میش دا ورته وی چې څا پر هغه دماغ چې ورته بنیادی طور باندې تر وسه پر محفوظ دی ترویسه پر دا گیم یا په افغانستان کې کلاوی یا په فاتک کې کلاوی یا په پښتون کې کلاوی یا په بلوچ کې کلاوی یا په کشمیر کې کلاوی چې ته پر هغه ذهن تا هغه ذهن نشي بچیدل هغه ذهن تا وته نشي ورډا تر هغه وخت پر میش په آرام باندې نشي پته کېدلای ملګری زه دا ویایا چتوسن کانن چې ویل ته خبره وشوې د بانی په حوالہ سره بانی یو تاریخی مقام دی د بانی د چتومره ایریا دو همیشه د پورا بانی د خپل مزاحمت په حوالہ سره ورسره شمالي جنوبي پنګ د رئیس مل خان افارز دا کرک دا غجو چې څومره سیمې دي ورسره پوست پوست او غزنی پر دمر لور شه دا خلک د خپل مزاحمت په وجه باندې په نوم باندې پیدا شوی دی نن کا پدا سیما باندې څومره تکلیف ورچی ا دې دې پدا پیږي چې ته پر دا خلک مش کنټرول کړای وي دا خلک په خپل لوسی لکه څه ته لای وي تر هغه پر تکه ته هغه پر څوک نشیر چګه دلای خدا مش ورته ویایي دا دې دې ته په میدونه باندې ویایي چې خالی د واس کمای دی به وسیلو به وسیلو اولا چه هر چیره که درکو لگه دو هر چیرم کپشا در تا مقام اشولا قسم پا خدای هم کنا دا بیا هلو در تا کی و الفن لو در تا کی و دا در تا یایی چه تو دیر کام ظلم وکو ولی چه تو هیچ دی ازاد خیال ده نوستو تا دی مشر خیال ده نوستو تا دی بچون خیال ده نوستو تا خونیجو چه تو کیم خلق پدا وطن چه کردار ادا کرائی دای آغا دی که مذب پا جمعک شه ادا کرائی دای آغا که دی فوج پا جمعک شه ادا کرائی دای میجو خام خواد دی یقین پشتنه کی و پشتنه پدا سه انداز دنه کی هم چه دی امیش خبره و پیری دی ولی چه تو فوج پا کلین دکشی تا و خسته دی چه تیمو سر ظلم که تو غیته این دخشیتا لگاولی دی چه تم متخال کرنه نبوسه تا پا لاهور کشه پا وزیرستان کشه کیم جهاد دای کیم از انانه رو تلیه دو بپردی رو تلیه دو کیم از انانه بغیر بساری نرو تلیه دو او ده تو پا اسلام آباد و پا لاهور کشه چه چه نکیشی پا تو چه جهاد نکیشی او پا تو چه جهاد نکیشی پدا غیر اکشه جهاد دای پدا غرین اکشه تا پا خزونا پسر غلایه دیده اگه پشتانی پا غیرات پسر غلایه داد اولی دل چه ظلم ده پا وکا انتحا ده پا وکرا جبر ده پا وکا خود تسلیم نشور در تا وده ده دل پا مایدونه بنده او ملگر یه دای وایو دا وسطه چه وقتن فا وقتن ده هر کمر وکیا نور داسې واقعیات دي چې دی د پجواته وکړل داسې واقعیات وی مخته په پجواته یې کړل خو چا نشول وشلای د خړ کمر هغه شهیدون چادیک دی پجواته باندې شهیدون کړل میش دا په دغه پلیټفارم باندې ورته ویایي چې په ولا قسم په خدای چې هغه شهیدون په بدن کښې دی بیا ورې نه پرېږدي چې اسمون ته لاړ شي میش باندې نو وخت نه دی چیرې دریمي ها لکه موسین چې خبره درته وکړه د میش تابوته فلایټ دی کیدای شي که دی دې پرې شوي یا نه شوي پرې خو که بلته د میش کیال شته یاره دم شته یو غږ
میش داوی طبیعی چه کاغا خورا دو کداغا خورا دو داغا دو سری خورا پا مصیبات چه دی ده ده گه یکیو داسه بیتایی ندائی پوته چه پا دوینه ندو لگه دلی داسه یکیو کونه ندائی لگه دلی چه دائی پا وینه بنه ندوی یکیو داسه دوولی ندائی چه دائی پا گولی بنه ندائی سروی شوائی ده ده یوی سپر بیا هم نه ارهم نه پیرچی نن یو وزیرستان بیا ده پنجاب ده تنظیمی نه داکلل نن یو بیا وزیرستان ده ده کار مندوز دی خوشتا و جیر ایور فریشول بیا افغانستان چه مداخلت کی مجدور تیایی مجدور تیایی که هر چیز که نجایز مداخلت بی هر چیز که به گناه خلق مارگ بی آقا پا کیم نومو بنوی میش یقی جزات نور کهوی پا افغانستان چه چند بد امنی بی پا میش بنوی اثرات بی چه پا میش چه بد امنی بی پا افغانستان بنوی اثرات بی دا آقا دوا ورنه دی دا دوا کورینا دی دا ورنه و کورینا توک نشی سر جدا کولای دا نشی سر پرکا ولای دا نشی سر تقسیما ولای دا نشی نشی سره مراوره والای دا نشی سره جگره والای دا نشی جگره والای سره نوزا ده تو سه پوله یوزر بیا شکریا خو همشه ده پورا دا کوشش که چه بعد چیر تاکی جوی داری جوی مارک منه در مرشو دی در مرشو دی ده پشتی چه یور پیدا شوک دای دای پا مارک شر روون دای خصوصا شمالی و جنبی وزیرستان دا کابل چه پا مارک منه ندی مرشوی پخپل باده بنده مرشوی دی مزید حسن را مرشی لاک تا مرشی دو لاک دا مرشی خو خپل حسنی خپل غیرات خپل وطن خپل کون بل چه تای بغیره توب تانو بپریش دی مربانی بلگریه زیوا خبره تک خلی خواب خواب میش هر کلا چه دی پا دی گل پا خوب را بند کدام شیش دی میش توس یو دیر غرطی و دیر پیوالای مرگرائی حنیف پشتین سم دستی دی میش توس دهن ترسی و اتکا مای میش پا هر فورم بسوسوی پا هر زیما سوسوی او دے چار سنی پر جلسا شے میں دا خبرہ ودا کریا وا چھے سے پر دے پی ٹی ایم یو با کریا موجود بھی نیوالای ہو دے دا ہو دا پکیم سوچ چھے تو دی والای دا پکیم مقصد چھے تو دی والای دا چھے سے پر دے پی ٹی ایم یو ملگرہ یا موجود بھی ایتو گرون ایتو لوس پر دینی پشتین گرون دا دا بروارا سی دا سمیلون پر انشاءاللہ دا غاشر خوصاوی لگا سرنگی چھے مندو پشتین در خوصو حنیف پشتین رہا کرو رہا کرو رہا کرو حنیف پشتین کو رہا کرو دا ده حنیف پشتین په حوالہ سره چې کومه خبره موسین دی وکړه یا د دغه ملګری سوچتای حنیف پشتین د میش ور شوی نه دی میش دغه سپ زوري نه چې موجود دی او په هغه جبر سره موجود دی چې کومه دی د ور سره کو نو ان شاء الله تعالی د حنیف په حوالہ سره وو میش دې ته دا اول دیوار یا سات په حوالہ سره رسول کی چې تاسو مهرباني وکړئ دارا جو تای ماکی زکات کوټه تاسو وروشتي د زینه فایرین نه تاسو کړي او به ګناه گرفتار کول کچیر نه وشول عملګری بیا ور تکشینی یو سوچو پکې دا غاسو نه پریش دی ٹھیک شو کنه او دا سوچو ور ته پکې چې بیا دتا پاتې وي مهرباني عملګری دا مشر علی وزیر محسن دوړ خبر وکړه لشکری چې کنه سونا الخاص کی تمیشتی منگری بھی فقاد منگری بھی سپل پاولا سر مشاور تھی دوال آئینا جنابی دوال آئینا فخماس کو پیترے میں مختار صاحب سوکو کو ششتے کو سوکو کو ششتے کو لائن میں جنابی سائے ملکری لسی ملکری لسی ملکری Thank you.
Rasta je naše jo. Na, rasta. Ja, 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 Вот от собира. Вот от вас. Ты же скажи, что скоро. Ты же скажи, что скоро. Ты же скажи, Thank you.
Thank you.
Jamal, I'm going to go to the house. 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 I'm going